دویم یو بل عجیب غوندا وقیارا غلی وا او غدا و چی خلق سو قسمونه کړو او دې ته تاریخ په کتابونو کې حلف الفضول ویل کیږي. حلف عربی ژبه کې قسم ته وای او فضول وتا په سو ژبه نه وای دوه ژبه نه یو وجه خدا دا چې دا قسم اصل کې سلورو کسان کړو او د هر یو نوم کې فضل راته فضل ازګو د حلف الفضول وای یعنی هغه قسم چې هغه فضل نوم یې سلورو کسانو کړو په دې کې نبی علیہ السلام هم شریک او یا دا دی چې نه دا فضول په عربی ژبه کې د فضل نه دی او فضل غوره والي ته وایي او دا ډېر غوره قسم و ځکه دا په څه شوی و دا په دې باندې شوی و چې په دې مکه کې د بار نه څوک راشي او په هغه باندې ظلم کوي یا د مکی اوسیدونکي دی او په هغه باندې څوک ظلم کوي نو موږ به د مظلوم مرسته کوو د مظلوم ملګرتیا به کوو په دې باندې دا قسم شوی و. واقعه څنګه وه؟ واقعه داسې وه چې د یمن نه یو سړی راغلی و د هغه نوم و زبید او دا زبید چې کله مکې ته راغی نو مکه خو بالخصوص د حج په ورځو کې یو غټه کاروباري منډۍ هم وه که نه یو تجارتي مرکز و خلکو بل ته روزګارونه کول خلکو سره نو دی چې کله راغی مکې ته نو هلته یې د چا سره څه معامله راغله چا له پیسې ورکړې سامان یې پرې خرڅ کړ. عاص ابن وائل السهمي یو سړی دی د هغه سره څه لین دین راغی سامان یې ورکړ بیا یې د پیسې وغوښتلې هغه ورته وویل سبا راشه بله ورځ راشه بله ورځ راشه لکه څنګه چې ځینو خلکو عادت دي که نه نو بس خبره دې ته ورسېده چې دا ورته داسې مسافر ښکاره شو بس په اخره کې ورته چې انکار وکړو ویل لاس دې آزاد او توره یې تېره چې څه کې وکړه ویل نه درکړو سړی ډېر زیات خفه شو چې د مکې دا خلک خو داسې خلک نه دی دا څنګه بې شرمه سړی دی نو بس دې راغی او څه مختلفو قبایلو نه مدد هم وغوښته. په هغه قبایلو کې یو عبدالدار قبیله وه چې دا د بنو مخزوم قبیله وه د ابو جهل دویم پکې د جمح په نوم باندې یوه قبیله وه او درېمه د سهم په نوم او څلورمه د عادي په نوم د دې قبایلو نه مدد وغوښته خو څه خوند یې ونه کړ. خلکو ویل مړه بس مسافر سړی دی د پاره موږ لانجې نه شو کولی توجه له ډېره ورنه کړې خو سړی ډېر هوښیار سړی و هغه داسې کار وکړو چې هغه په دې عربو پسې څه اشعار جوړ کړل په دې خصوصا په دې قریشو پسې او په هغه کې د قریشو حج وکړه بدی بیان کړه چې دا قریش ډېر خراب خلک دی دې د مظلوم مرسته نه شي کولی ګور د بار نه یو میلمه راغلی د میلمه له پناه نه شي ورکولی د میلمه مدد نه شي کولی نو بعضې روایت خو دا وایي چې دا سړی راغی او د قریشو چې کومه دارالندوه وه که نه نو په هغې کې ودرېد او د اشعار یې وی چې په هغه اشعارو کې د قریشو حج وشوی و بدی بیان شو او بعضې روایتو کې دا راځي چې نه دا سړی د جبل ابو قبیس ته وخت اوس هم شته د جبل ابو قبیس ته وخت او د هغه ځای نه اعلان وکړو دا اشعار یې په اوچت آواز باندې وی د قریشو بدی بیان کړه چې دا خو ډېر ښه خلک نه دی زموږ خو دیو باره کې دی نو خو زموږ ډېر غټ توقعات او د یو مظلوم مدد نه شي کولی د یو میلمه مېلمستیا نه شي کولی د هغه مدد نه شي کولی او هغه اشعار یې دا دي چې یا آل قریش لمظلوم بضاعته ببطن مکة تنا الدار والنفر ومحرم اشعث لم يقض عمرته يا للرجال وبين الحجر والحجر ان الحرام لمن تمت كرامته ولا حرام لثوب الفاجر الغدر ولا قريش تاسو د یو مظلوم سړي مال چې هغه په مکه کې نیولی شوی دی دغه مظلوم سړي مال نشي راخلاصولی او داسې سړی چې هغه محرم دی د احرام په حالت کې دی له عمرې نه ده کړې او دی د حتیم او د حجر اسود په منځ کې ولاړ دی ببر سر دی او مدد غواړي او تاسو یې مدد نشي کولی ډېره حج یې بیان کړه د قریشو نو قریشو باندې خو دا خبره ډېرې بدې د خپل عزت خو هغې ته ډېر زیات درونو چې سړی زمونږ نه مدد غواړي او موږ یې مدد نشو کولی دا له موږ کوم وخته پاتې شو نو ډېر غیرتیان خلکو د دې بنو هاشم څلور کسان راپاڅېدل په خپل منځ کې او د هغې اولنی سړی چې و نو هغه زبیر ابن عبدالمطلب و د نبی صلی الله علیه وسلم د تره زوی و دا بیا د شرک په حالت کې استعمال دی
نو یو پکې دی او څلور کسان نورو دی را پاڅېد او قسم یې وکړو. او روایتو کې راځي چې دیو خوشبوی را واغسته او په یو بل باندې ولګوله. دی کې اصل کې د قسم د مضبوطوالي ته اشاره وه چې موږ به د دې خوشبو خیال ساتو. د دې وجې نه دې قسم ته حلف المطیبین هم ویلی کیږي، د هغه خلکو قسم چې هغې په ځان باندې عطر لګولي وو، خوشبوی لګولې وه. قسم یې وکړ په دې خبره چې موږ به خپل مال، خپل جان، خپل سرونه، خپل بچی به قربانو د هغه سړي په مرسته او مدد کې چې دی د بار نه راغی او چا ورسره په مکه کې ظلم وکړو. یا د مکې اوسېدونکی دی او ده سره ظلم کیږي، نو موږ به د خامخا مدد کوو. دا خو یو ډېر بهترین قسم و کنه. او داسې قسم یې وکړو چې تر څو په دریاب کې دومره اوبه چې په هغې باندې وړه قدرې لمدېږي، نو موږ به دا خپلې وعدې پابندي کوو، دې پاسداري به کوو. او تر څو پورې چې دا غرونه ولاړې په دې ځمکه باندې، یعنې دنیا آباده یو، موږ یو، زمونږ اولاد دي، زمونږ را روان نسلونه یي، او دا قسم به زمونږ په دې نسلونو کې هم چلېږي. یعنې قیامت پورې به دا قسم وي چې مکه کې د چا سره هم ظلم کېده، موږ به د هغې خامخا مدد کوو. نو دا خو یو ډېر ښایسته قسم دی، په کار ده چې مسلمانان یې اوس هم وکړي. او د بعض روایتو نه دا هم معلومیږي چې زمزم اوبې راواغستې او په هغې باندې د کعبې د څلور واړه ګوټونه ووینځل او اقه اوبې راوړلې او په شریکه باندې وڅکلې. دې کې د قسم د مضبوطوالي ته اشاره وه، دومره مضبوط قسم. او په دې کې بیا نورو خلکو ته دعوت ورکړی، ډېر خلک پکې شامل شو چې د چا په زړه کې هم لږ ترس پکې و که نه، غیرت پکې و. نو ډېر خلک رال او په دې کې را جمع شو، شامل شو. او دې قسم کې نبی صلی الله علیه وسلم په خپل هم حاضر شوی و، ځکه دا خو یو بهترین قسم و چې د هر مظلوم مدد به کوو، که مالی مددی، که هغه د توري په ذریعه باندې، او د هغې مدد به کوو. او دا کسان راله، یو سړی و په دې مکه کې، د هغه نوم و عبدالله ابن جدعان. د عبدالله ابن جدعان په کور کې را جمع شو. هغه له ډېره ښه روټۍ هم تیاره کړې وه، مالداره سړی و، عزتمند سړی و، مشر سړی و، عمر یې زیات و، شرافت والا انسان و. نو ده په کور کې را جمع شو، دا قسم یې وکړ. او بیا چې کله قسم وکړو، دا د ذوالقعدې میاشت وه، وایي دا کسان را روان شو په شریکه باندې، او د دغه عاص ابن وائل خوا له راغله، چا چې مال قبضه کړی و. او هغه ته یې ووي چې دله دا خپل مال ورکړه. نو ویل هغه له اول انکار وکړو، هغه ته خو پته نه وایي چې خلکو قسم کړی. ویل بیا ورته هغې پسې تورې را وویستلې چې یا خو به دې سړی مال واپس کړې، که مال نه واپس کړې نو زموږ استاد په منځ کې به جنګ راځي، یا به تا وژنو یا به موږ وژنې. نو چې د خلکو تعداد او د عزم یې ولید، نو بس هغه په شا شو، هغه مال یې راوړو و تاوالی کیست. او دا هغه قسم و چې نبی صلی الله علیه وسلم هم برقرار ساتلی و چې د هر مظلوم مرسته به کیږي، هغه هر څوک. او یو ځل نبی علیه الصلاة والسلام د نبوت نه وروسته فرمایلی و چې زه د عبدالله بن جدعان په کور کې حلف الفضول ته حاضر شوی یم، زه هغه سړی یم. او بیا وفرمایل چې زه دا نه خوښومه چې ما ته د دې په مقابله کې سره سره اوښان راکړی شي، او زه د دې خپلې وعدې او قسم نه په شا شو. بلکې که په اسلام کې ما داسې قسم ته څوک راوبلي، نو زه به ورته خامخا حاضر شم. دا خو ډېر ښایسته قسم دی چې د مظلوم په مدد او د هغه په مرسته باندې یو سړی قسم وکړي. او څومره ښایسته قسم دی. دا ځینې سړی چې نو هغه په نرمه نه پوهېږي که نه، هغه باندې چې لږ شان زور راشي نو بیا سړی شي د ډنګ مسلمان یې. نو که ته ورته ډېر ترغیبونه هم ورکې او دعوت ورکې او فضایل ورته بیان کړي او د اور دې ویرې، خو هغه باندې دا خبرې اثر نه کوي. خو چې دوه درې لوړه دي ووه که نه، بس بهیې څه سم دمي. دا د پولیسو دا کومه محکمه چې دا، او د فوج دا کومه محکمه، دا هم د دې دپاره ده چې سړی مجرم دی او په معاشره کې جرمونه کوي، مولا په مسلو باندې هغه د خپلو جرمونو نه نه اوړي، او د هغې علاج به بیا څوک کوي؟ د علاقې ایس ایچ او، د علاقې ډی ایس پی، خو چې کوي چې نه کوي نو څه به ورته ووي چې هغه ځان له د مجرم په شا باندې ولاړ وي، په ملا یې ټپوي چې شا بسې نر شه. نو خامخا حالات به خراب وي. تاسو وګورئ د معاشرې ته که نه څه حال چې غلا وشي او بیا
پولیس رئیسار کے جمال بسڑے را پیدا کروئی بسیج تے بلک ساتھ کے را پیدا ہے ایران بشو نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی قسم تا حاضر شوز کج دا در خق قسم او پکار دا جو اسم پہ علاقہ کی کہ انسان تا پتہ ہو لگی چیر پولیس کو خپل کار نہ کئی او دو کلیسا لکان و مشہران اگر اٹولو پا دی بانی قسم کو چکہ چاہ سمزمون پا علاقہ کی ظلم وشو منگ با دا مظلوم پسنگ کی دا ظالم خلاف ودری ہو دوڑا خق قسم دے چی دارا علاقی خلقی ہو کی خوچ بے ودری ہو رہے آس اینا چی بے پہین موقع کیس دا ود تختیہ ویزا پکینے مبل ویزا پکینے نا دا گورے کلک عظم واری کلک ایمان و کلک ایراد واری چی دا پا انسان کینو بیا انسان ارز کولیش دی تعلق دا مالداری سم ندے اڈیرو سڑو سرم ندے بس دا یقین واری و عظم و حوصلہ واری دیسی کولیش انسان اللہ دے منٹول لتوفیق راکی خب دی منز کی خبر رالا دا عبداللہ ابن جدعان دا چاپ دی کور کچھ دا خلق راٹول شو دا قسم اکڑا دا یو دا مالدار شو دا واقعات دیر پاروے مچی خلق نن سبا دے مال پا دے چکر کے دیر زیاد پروت تے یو جی زبا سنگ مالدار شم ابلوی زبا سنگ مالدار شم دا عبداللہ ابن جدعان دیر زیاد غریب سڑے ہو او علماء دا تاریخ دا لیکلی دی چی دے پہ ابتدا کے دیر زیاد مسکین و پقیر ہو او پلاری دا خپل کور نا پا دے مانے شڑلے ہو چی زمان پا دے زامونوں کی دا دیر بے پیدے شہد ہے زکا گٹا وٹا نکی او الٹر بانے قرضو ناڑی یو قرضدار امراب سر روانی چی عبداللہ ابن جدعان نای پیسی ورکڑی بلم وی بلم وی بلم وی نا بس چی دا خپل کور نویستا او چی دا کور نویستا نا پا دا قرضو نا دیر زیاد توڑی دلیو وی دا دی قرضدار دم را تنگ که چی دی را دوک لچی ارز خودکشی کو مجد زان وجد نا دا خودکشی پا نید بانی دا کور نوو تا سر سہرات طرف تلاڑی و بید زنگل طرف تلاڑی او غرز داو چرت خاماران لیوان شرمخان سشی با میووی نیو بسی تا با ممات کی آغا منو امی طولیس تا ختم شی خبر بخلاس شی دی خودکشی پا نید بانی و دسی او زنگل تلاڑی او چکلن زنگل تا ورغی نو ال تا غارو نو او دی غار مخی تا غط اشتہا پرتا غط مار پروت تا خدا سی مار دے چی دا سی پڑقی گی دینوار تا او داستر گی دی سی شغلو پشن بلی گی خستا مار پروت تا نو بس دی زن سوچو کو چی زمان غرس کو دلتا پوری کی گی بس خواہ غط مار دے زن میں پیوش چم ایستا بای دنیا نا بے غمشم نو دی رور ور نیز دیکی دا ور نیز دیکی دا خواہ مار اڈو سا حرکت نکو نو چی کل ور غی نو دی زن سوچو کو چرا دا مار را خوچی سے خور نیز دے شو چیوی کہ تم ناغہ دا سروز رو مارو دا سروز رو نمار چا جوڑ کڑے دے او پا دا قضے کی ہی خیئے دے دا مار پشکل ازا کہ سونا دا کڑے دے چیرے مار نخلق ایسی میری گی نو گوتی بول نشی ورڑے محفوظ ہو پرتائی دے پخوانو انگریزانو کی طریقہ مداو ماتا ستویلی ہوگا نا چی دے دی علاقی نا چی دا انگریزان تلنو دا سرے پا دی طریقہ محفوظ کڑ علاقہ دیر پر محفوظ زیادہ کمی محفوظ زیادہ مسلمانان قبروں نے دی سکر مسلمانان قبروں دیر زیادہ تعظیم کئی دی مقبروں تعظیم کئی بس پا دی قبروں کی دی بوتان خق کرو چی خلق راو نباسی نو خلق بیا پویشو مقبری بیا لٹاولی قبروں بوتان بیت ریستل نو دام چاند دس چل کرو چی دا سونای پا دا قطرق محفوظ کرو یو غٹ اج دہائی تو جوڑ کرو غٹ مار آو س بس ادھے قسمت پہ اللہ تعالیٰ ریخ کو نو دے چھر تا کلور نجدیش نو دا غماری رونیو او آخوا سی دا غنا جوڑو سونے مارو سا جون پکے نو نو بس اگیا مات کو او بیا دن غارونو نو یو غار تا پکے ننو تو نو چھ خیالی ہو کو نو عجیب خبر داوا چھ اگر جرہم قبلی چھ مات سو تیدا کڑے ہوگا نا دی جرہم قبلی یو باچا پا دے کی دن نپرو تو باچاہانو قبرو نپا کیو او یو باچاہ چی دا غز تذکرہ مطاز تا مختصر کڑیو دا حارس ابن مزاز پنم مانے دے دا خپل قوم نیست تختیدل او رک شویو غائب شویو نو اغم پا کیو غائب شویو نو اغدی غار تراغلیو
او بیجی دن ورغی دا قبرونو خالانو پاگی بانی تختی لگی دلی خواد تختی پرتیو پاگا تختو بانی ادی پادشاہانو دوفات تاریخونو با قیدلی کلیشیو مل غلر یو جواہر پراتو حیران شو چیز را غلی سلو مو ملاو را تسشو نو کل کل انسان دا موت پا چکر کی وزی خوال اللہ تا ارادت مر نہیں کر ٹیمی نہیں پورا بس اللہ حالات بدل کی کنا یعنی مطلب دا دے چپ یو حالات کم دا اللہ نا دغی کیدل ندی پکار نا امید کیدل ندی پکار اللہ خو قادر مطلق ذات تے گورا تا تا دا مارنم سونا جوڑا ولیش تا تا دا کانینم ہیرو ملغلر جوڑا ولیش خو پا اللہ بنی با یقین مضبوط و محکم ساتی بل طرف تا با دا اللہ نا ناوڑی مخلوق طرف تا با ناوڑی مخلوق تا پر یادونا نکے بس دا اللہ نا غوانا کنا اللہ دا طوری دنیا دا خزانی ستا پا اختیار کی دی کابران نا چی دور کڑی دا تاور کڑی دی پلانی نا چی دور کڑی دا اللہ تاور کڑی دا نو دلے مورکا خو مالے مسراکا دا اللہ نا غوانا دنیا چکر دیر زیاد تی حال ازالی مند ترلی سوچونا پکرونا طول دنیا دا پارے دی یو مسلمان نا پکار دا دی چی پا یو حالت کم دا اللہ نا مایوسو نا امید نش ہر حالت کی دا اللہ نا امید ساتل پکار دی خود حلال مال گوری دا حرام نا نو بس دا قسمت اللہ تعالی رایخ کوا بیدے دمرا مال دارا شوئے دے چی حاجیانو تا با دا فری کجوری وچ کے ورکوالی ہر حاجی تا بے دا آگا دا خوراک دا پار فری کجوری وچ کے دا بے ورکوالی دا زمزمو بے ورکوالی او دی عامو حاجیانو لبے ورکوالی پا دی قریشو کبا چلی چا ضرورت و اغیل بے ورکوالی دا چی مال دارا سڑے ہو غریب کہہ دا خونہ زکا چی لیا خزانہ دے چکل دی غار نراوتونو سے نخ غندے وکڑا چکا بیاس ضرورتی نو عزمنو چی دا غار نو رکی گی دا نو چکل بم دا سلک شان غریب شکا نا بیا با دا چی غلے غندلالے غار تا اوزان لبے نور سراوڑل نو چلک شان سب امرونو خوڑا لیا خزانے وی ادھا ختمی دو نوی نو کل چی دس دا مال را گیا دا سخا شروکلو ن اس ہم کہتا سے ورشہ دے حج پا دے مقبانی خصوصا او پا دے روجہ کی چی دا عرب کا مسخا کئی سڑھو تیستے حرانش جزا دے مکین با برا یو زید ری بخش ہوتا وی دی ری بخش کی زمان ملگری و کلیوالو زبا برا ختم نو دا جمعی پورز بانی چی کلو مک دا جمعی منزو کا بحرام کیا پا دے چڑھائی برا ختم پا دے لارکی و بڑو کے جمعاتو نو دل تب یو کس ولانو بخبل تور شان عربیو دا خلق بے پزور راستنوال منگی مونی ولو آملگرو دیر زورو کو غنی پری خودو ویلنا روڑای بخورای مون چکی ناستونو چاولی بخلی و چیلی بواخا کی خود دیر مزیدارو اعلا نو ما آملگرو تو بی جلگا مال دا ولا صدا ویلنا ویلچ منگ را غریو زا منگ دلتا تقریبا واتک کالوشو او دسی جمن اشتا دا چ دا مسلمان دلتا ول پا دی طرف چا سمر خلق رازی و لدن یو کسن نشید دیدسی او بس دا مزیگر پوری ویل دقا خوراک ترتیب روانی سخاقو با دا عربو یا منا و دی سخاق پا وجه با دا عربو کی دمر مشهور شو چا بس خلقو لبی مشری ورکلا با قیدا او خلقو بیدو زید خیال ساتو قریشو مشر شو دی عبداللہ ابن جدعان چو دا دا عیشی رضی اللہ ترنہا پا خپلوانو کیو دا قوم نیمو خپلوانو دی پا بارکی وزل عیشی رضی اللہ عنہ دا نبیر سلام نتپوسو کچھ دا اللہ پیغمبرہ دی عبداللہ ابن جدعان خود دیر دا خیر کارونا کری دی صدقی کری دی دی تیمانانو خیلی ساتلے دی دا خپلوالی خیلی ساتلے دی دا حاجیانو دمر خدمتونا کری دی دا تا بدیت سواب ملاوی کنا والنبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمیل جنا والوجد رب اغفر لی خطیعتی یوم الدین دا چرتا پا دی جون کم دانووی لی چی اللہ ما تزما گناہونا دا قیمت پورز بانی ماب کی یعنی مطلب دا نبی علیہ السلام داو چی دا پا آخرت بانی ایمان نو دا دی ظالم دا خو جی سکڑی و نسل پارا کڑی دا نوم دا پارا دا شہرت دا پارا دا زان دا مشورولو دا پارا چی خلق ہوئی جرد ارسخی سڑے دا دی دا پارا ارسکڑو قیمت دا پارا خوی نو کڑی دید پارا خوی نو کردی چا اللہ دا کارون از ما پا قیامت کے پکار کا دا غد سر پا قیامت بن ایمان نو نسبو تا دا نیک عمل پیدور ورس یو مسلمان لپکار دا دی چی دے نیک عمل کئی نو چی پتی نیتے کئی چا ربا دا نیک عمل زما دا پارا دا قیامت پا ورز بانی ڈال وگرزاو چی ما دا جہنم دا ور نبچ کی پتی نیت بانی بے کئی کئی
او ويذرون وراءهم يوما ثقيلا ډیر درنو ورځ را روانه ده غوري په هغه ورځ باندې بد اعمال زموږ استاد په کاری دا ناس ته په دې غنی کې دارا تک دا به ان شاء الله ته په کاری يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية الله ته پیش کولای کیږي یو عمل بم پټ نه پاتې کی هر څه په ډاګش فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای انکم تحشرون الى الله يوم القيامة حفاة عراة غرلا الله ته به داسې پیش کیږي چې خپې به لخپې به وي ناسونه ته به وي بربند به وي او الله به ته فرمایي چې لقد جئتمونا فرادا کما خلقناکم اول مره هغه شان رالی څنګه چې پیدا کړي وي کپڑے نه وي پیزار نه و بربند ناسونه ته الله وي هغه شان مال رالی نو مسلمان چې عمل کوي نو په دې نیت به کوي چې په قیامت کې په کار راشي دغه سختو نه به بچ شو نو نبي علیه السلام عائشه رضی الله تعالی عنها ته وویل دای نه په کاریږي ځکه چې د په آخرت باندې ایمان نه و د دې ظالم الغرض د عبدالله بن جدعان په کور کې دغه حلف الفضول شوی او دا قسمونه شوی وو چې نبی صلی الله علیه وسلم وایي دې ته زه حاضر شوی وم او که دې بدل کې مال څوک سرو خان راکړي نو مې نه دي په کار او که په اسلام کې دې قسم ته زه بیا راوبللی شم نو خامخا به ورته حاضري کوم نو که موږ مو ته راوبللی شو نو په کار دانه چې په شانه شو دی نه صحیح ده که نه حسین رضی الله تعالی عنہ په واقعه کې مدار ازي چې د مدینې یو گورنر وو هغه د حسین رضی الله تعالی عنہ سم مال قبضه کړی وو د ولید ابن عتبه په نوم باندې ولید ابن عتبه ابن ابي سفيان د حسین رضی الله عنہ مال قبضه کړی وو نو هغه ته ډېر وویل زما دا مال راکا او که زما دا مال نه راکې لأدعون بحلف الفضول زه به ګورې هغه قسم والا اغه قسم ولا برو وړم دغی خو نسل لا ختم نه دی کنه بچیشته دی نوسی او کړه وسیشته دی اغه به زما د پاره ستانه ما مدد بو کې ستانه د مال والی نو دغه وای دا عبد الله بن زبیر رضی الله تعالی وای ما تور تیار رايسته وا وای ما ویل چې حسین رضی الله تعالی هو د اواز وکړو نو زه به خامخه دا تور را لم او د حسین رضی الله مدد بکو یو بل صحابي دی مسور ابن مخرمه رضی الله تعالی عنہ دی وی وی ما خپل توره بالکل لري کړې وه ځکه زه م د هغه خلکو په اولاد کې وم چې حسین رضی الله تعالی عنہ د مدد اواز وکړو نو زه به خامخا د په څنګ کې ودرېږم په دغه موقع باندې عبدالرحمن ابن عثمان ابن عبدالله التیمي یو بل سړی دی هغه وایي ما م توره بالکل لري کړې وه وایي کله چې ولید ابن عتبه ته پته ولګېده که نه چې یاره دا قصه خورانېږي که دې سړي د اواز وکړو نو هسې م د پیغمبر نوسی دی پته خو خلک سر م قربانوي بس وی غمال است روړ او دل ور کو په دې باندې حسین رضی الله تعالی عنہ ډېر زیات خوشاله شو محمد ابراهیم محمدی